دس قسم گناہ ہونا دے وہی چھ چاہتے سپکو قتل چاہ سر حسد ہو کو چاہ سر بغض ہو کو دس قسمہ چی حق تا پکی تاوانی پردی رہا اللہ دی گناو کی نو دی اللہ ما گناو کلا ما بخا دی بیا گناو کی اللہ ما بیا گناو کلا ما بخا دی بیا گناو کی اللہ ما گناو کلا سو یارب یارب ازنب تو زنبن آخرا اللہ بلا گناو میں اکلا فغفر ہو لی ما بخا بیا گناو کی بیاوی ربی اے ربا ما خو بلا گناو کا ازنب دو زنبن آخر بلا میں اکلا فغفر ہو لی راتے و بخا اللہ سوئی اعلم عبدی ان لہو ربا یغفر الزنوب زما بندتا دا علم شتا چی یو ربی دے گنام بخی زما بندتا دا علم شتا چی دا غد پارا یو رب دے اغرب گنام بخی دا علم شتا دا ما بندتا زہ بندو میں بخلے سدی خوخی کوا سونا میرا بانا سمرا مہربان ازاد دونا بلزاد کی دیشی سمرا چی رب العالمین مہربان دے او حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ یو لوی عالم تیر شوے دے فدی خیر القرون کی خق لوی عالم خیر لگ دے میانس کے دے خو خیر القرون نلان دے خیر القرون نلان دے خو لوی عالم وی پلارا روانو ما پلارا وی یو ما شم مور پا دیکو دا کورا روستو دیرہ دے برد خبر دیرہ پا دیکو یا دا کورا روستا ما شم مور لطے ورکی سپیڑے ورکی کنزل ورتا کئی بدی را دی ورطوی حیب بے خوندہ عیب نا فرمانو زما خبر نمانے اسے زما دا کور اوزا چیزا ما کور ترا بشی چیزا ما زوینے اوزا دیکی ورکی اگا ماشوم بیا ورزی مور بیا دیکا ورکی ماشوم بیا ورزی مور بیا دیکا ورکی ماشوم بیا مور پوری انخلی مور سا پیڑا ورکی دیرے خپا کری دا مور چیزا ما پا دی دروازہ دی ونوی نم روکے گا چے کم دے شپکے کم دے ڈ او دے مور و تا دروازہ بند اکڑا و کنڈے و لگولا نبراز بلکل او دا سی دیکی اوہی رٹو دا ما شم تا حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرمائی ما نظر کو چی دا جو مسئلہ دا چی دا سنگ چل دے دا ما شم روان شو جاڑی جاڑی اوخ کے قلار اکڑے دیکھ پلے دروازے تم شاشا تا گوری روانم شو دیکھ پلے دروازے تم شاشا تا گوری روان شو چی او زیتا او رسید التو درید دو تماشا کم خوچی دا ماشوم نبانی پوی نشی او درے داو لک ساتے تیر که واپس را گئی چی واپس را گئی چی دروازی لے دیکا ورکا دروازہ بند دوا دا ماشوم دا دی دروازی مخی کی ناست او چی کی لست لک ساتو شو دا ماشوم سم لست او پاگا درشل سر اولا گو او دشو او جالی زوس تماشا دا نخرا دا دناما دا ور تنیغ نیغ گورو مچی دا سم اسال جوڑا شوا لک سات پس مور دروازہ کلو کرسا کار لا یادی ماشوم پسے بار راواتا چوے قتل نو ماشوم پا دروازی پا درشل سر پروت تیو دے دے او پستر گیوخ کی دی مور دون خپا کردی دا یا بے مورم سر تیزا وا مور لا تور کروی تا بیار آلے پیسو اوزا در تبے ہمیشہ تا دا ما برخلافی کے ہمیشہ تا ما خبر نمانے ما تا سپک بورے ستا مورے اوزا چی نن پیسالہ میں کردی دا تا ماشوم را پاسے دا دے مور توی چھے مورے بے شک تا ما خپا کردے گناہ غلطی زمان دا او چھے تاورا ٹلما او دیم کنزلما او سپیڑی دیم راکلے او پدیکو دی براو استما او زبا در تلم تارا شللم نو زر آوان شم میں زار آزا دا مور نسائی چھتا پردی خدمت باو کم ڈوڑے برا رکس وکرا کئی پردی اجری تا بلار شم چا سپلے با پاکے کم ڈوڑے برا کی چھتا با مزدوری کم سوک ڈوڑے برا کی چالا با گڑ چیلے و سروم روڑے برا کی کہ اسم نی کنا نو سوال باو کم بلا پیسے باو گٹم روٹے با ملاوی گی اچھے مور نپری دی دیکی را کی دا چل باو کم اچھے داگا گوٹا پورے مورے لالما نو التا میں سوچو کھا چھے روڑے خو بزا پیدا کم مزدوری بزو کم سوال باو کم سپلے با پالش کم پردی سیزو نا با صفا کم اجلا کی بچاتا اٹ بیٹو کم روڑے با پیدا شی خو دا مور مینہ با نی دا مور محبت با نی او ابا بل کرا لسا پیڑا را کینا ابا بل شان سا پیڑای
ادامور چې سپېړه را کې دا بل شان سپېړه هغه کله کوم خپه شو دیکا برا کی دماغ ټول ارسب او بوته لوشي ادامور هغه بداسي نه په دې ماشوم په جړه دې مور ته ور ټوپ کړي به مور زما معافی غواړم ارسب مې لوشي ډوړې خوستا غمینه بني چې دا خبره وکړه نو مور را ټیټه شوه بچې اوچت کو دې سینې پورې جوختو نه و بچے زستا نہ ڈوڑے نہ غوالم ستا دا پلار ڈیرہ ڈوڑے دا بچے زستا نہ جامع نہ غوالم ستا پلار مالا ڈیرہ جامع گٹے لی ستا نہ خدمت نہ غوالم دا پخپل اخپل خدمت کو لیشم ستا دیالے تا دا محتاج نے ما سر اخپل پیسے شتا وچے تا دا ہوئے چے مول میدان تارا نزدی کی دقا مینہ دا نہ بچے غوالم دا محبت تا نہ غوالم اگر بچے اچت کو دی سینے پورے جخ کو امور متو جڑل او پجڑا کے خپل بچے خپل کور تا دن نہ اللہ مگ نہ رونو روڑے نہ غواڑی روڑے خو اللہ سر ڈیرا دا مال را کے اللہ زمون نہ جامے نہ غواڑے اللہ جامو تا محتاج نہ دے اللہ زمون نہ کور نہ غواڑی چ مال کور جوڑ کے اللہ دیتا محتاج نہ دے اللہ زمون نہ خدمت نہ غواڑی کہ اللہ ذات ما خدمت او کے اللہ زمون خدمت تا محتاج نہ دے اللہ سے ضرورت تے منگتا منگنا سغواڑی اللہ منگتا محتاج نہ دے منگ ورتا محتاج یو اللہ دقا غواڑی چڑھ کے دارا والا کہ خدایا قبل سوک سپیڑ را کی اب ابل شانی و اللہ کا تا سپیڑ را کلا او ما تا تا دان در نیز دیکن اللہ تبا دان پوری ما جوخ کے جوخ تا مینہ برا کی ما با جوخ کے ما لبا مینہ را کے او دایا مثال اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ کی اوسڑے تابعی دے طول عمر سندرے بوی خشتا آواز دیو دا سے آواز دیو چے چے خلق و بداغ آواز پسے راتلل بکول چالا خود ایک کل آواز ورکی نو سوک پہ سندرے وئی سوک پہ گانے وئی سوک پہ تلاوت کی سوک لگا دا بشیر جان غندے نا تو نا پہ وئی کل آواز کی دا فیدہ تو پیدا قرآن شریف تلاوت کی آواز فاوازی نو آواز میں خشتاو شکل میں خشتاو نو زبا پدی پردو و دونوں کے او پدی خوشالو کی خلقو بوتلم او ما بس اندرے وے میرے پیسے با میں گٹر میرے پیسے او زما بدا سے آوازو چی زما آواز پسے بدا لر برن خلق راتل چنن پلان کے سندر وے یو غزل وے یو گانا وے عمر میں ٹول زوانی پدغا حال کے تیر اکڑا زوانی میں تیر اکڑا پدغا حال کی بڑا شم کی بڑا شم غاخونہ میں ہوا تر آواز لال ختم ش آغا سر نو بیا دا ما پا آواز کے بیا چھو ما سندرہ وے سوک بنا رات لل آغا دا ما پا آواز کے حسن نو خشتا والے خلکو بنا بوتلم شکلم لال بڑا شم لام راتی تشوا اتیاو کنا زیاد کلونا پا کے تیر شم اللہ یو احسانو کپا ما چماتا اللہ ایمان را نصیب کر مسلمان شم وچی مسلمان شم آن پاغ مسلمانے نا پسو بطلما چو چاہتا ہمیں سندری وی چاہ سر میں دوستانا وی چاہ سر میں تعلقاتو چو ما باندے خوستو گانا سندر نوی اوگی ما محتاجیم ڈوڑے نشتا جامع نشتا نو چاہ با لس روپے راکے چاہ پینزو رو رو اغا خلق ما نپردی شم ڈوڑے تا محتاج شم خدا پاکا مانا خطول خلق پردیشو دا با سکے گی زخوص مسلمانیم چی مسلمانیم اتیا کالا و یا کالا خو اللہ ما سندری ویلی ما خود جن ال تا تیر کردی دی رب زلجلال اس بسکے گی اس کے ذرال و مسلمانم شما نو دا خدا گٹی وٹی نیما زب سکو مس مالا بس اوک ڈوڑے او کچا تا پتاو لگی ایروے نوڑے زمڑا اس چی دخلا دو با دو پریواتی نو مسلمان شوی اچھے دیکھ کل سندرے وینا آگا وقت دے مسلمانے دینا او ڈوڑے تا محتاج شوی چا ڈوڑے نا در کل چار بان سندرے نوی اس مسلمان شوی ایروے لالما او دا بقی پا مقبرہ کی مدینہ شریفہ کی دا بقی مقبرہ دا ال تا یوزان لکے ناستم او رب زلجلال تا پا جڑا شو دوس اغا گوٹا دا چھو اس دے خپل تار لور کئی او دیر زیاد میں اللہ تاو جڑل او ما سوے گورا اللہ پا دے خبرو خوشا لے گی دا خبرو چلم گرانی
زمنگ یو مرگر زمنگ دو جمعہ مختدی اس مرد اللہ دیو بخی شاد ماما دا جی صاحب دلتا برات آقا بیده دا شپی خدای پاک سر خبر کو تا در چای اخپل اندازی اللہ سر دا لگیا موضوع سر شپی خبر کو نو دے وی چی اللہ چی می زوانی ونو آقا می دا سندر و دا پارا تیرکلو چی می واس خشتا استا پا دشمنہ کی میو چلا چی می غوگون و کارکا استا پا دشمنہ کی میو چلو چی می سترگ و کارکا استا پا دشمنہ کی میو چلو چی می لاس و خپو کارکا پروردگار استا دشمنہ کی میو چلو اللہ اس خوز بودے منو اس کز تا تا وم جالم نو اللہ تب اوی چی خوا اگا ملا دی ٹیٹا شو اس مالا را لے غوگون دی کار پریخ اس مالا را لے سترگو دی کار پریخ اس مالا را لے غاخونو دے کار پری خو جب انو اس مالا را لے لازو اخپو دے کار پری خو مالا را لے ڈوڑے تا محتاج شنو مالا را لے نا غبا دے سکول نو اللہ زو خو شرمے گا ما زو خو تا تا اللہ سوالم نشم کو لے ما خو آگا ٹولا سوانی ستا دشمن ہے کہ تیرا کڑے زو خو اولا حیاء رازی زو خو شرمے گا رب العالمین کہ زو ستا تا کینم او تا نو غوانم پا کمسترگو پروردگار از تا تا جارم او اللہ قرآن شریف کیم فرمائی واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وید ما دا مور دا گیڑنا اوستے اسنا نوے خبا وجعل لکم السمع والابصار والافئدا لعلکم تشکرون ما سترگی در کرلی ما غوگونا در کرلی ما دلا زلونا در کرلی سلا چتزا ما شکر ادا کی تمہارونو شکر پی جنے مگ شکر ادا کر نا پسترگا شکر سنگا دے چہ سار پاسے و نظروں لگے الحمدللہ خدا استرگی دے راکڑے نو ما تا خو پی سیزو نخ کہا ہے ما دے یو نابینا نا تپوسو کو یو نابینا نا بشر جانم ناستے چہ استرگی رسول اللہ مبارک فرمائی چہ استرگی وباسم او دے پی صبرو کی اللہ بدل داغی پزے جنت ورکی دے ترمیزی حدیث دے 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 نخب پکی گئی گلہ دے نکی دل خدا داغی پزے اخکل احواز ورکڑے دے دے بلوے پروٹوکول دے دسترگو پزے دے دے لوے پروٹوکول دے دونا پروٹوکول دے بل چانشتا سوکے دے گتی نیسے و موٹر کے گردی ماوی دے خان بچے ٹور دونا موٹر کے نگردی لکسو مجھے تے موٹر کے گردی خدا دے گردی اللہ یہ بل پدے بل نعمت رب العالمین ورکی کنا اور جلال کے چراش خودے تے بیا ساتھا نو بیا خودون غصت دلت چکم غصہ وردی استا پلار تا دی سلامی استا رونو تا استا کور خلکو تا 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 گزارہ سنگا کئی بچر جان لا خودے دی خیر کی چی پچا ٹوپو ناوے یعنی وہی کوئی قاف غر پسلی پریو دی خسلی ریز مریض کی کنا ہونو بس دل سکنا بزان ساتھے خاصل دا دی دمارونو اللہوی چی فستر گو نظر لگے وے الحمدللہ سبا وائے او چی پدے غوک باندے بانگ وورے ہے سو گدا سی کیو سی لان دے تفی وورے وے الحمدللہ او پدے جبا باندے شکر دا دی دا جبے چی تفی دا اللہ عبادتو کشو اے اللہ ما علوسی صاحب دا روح المانی وجیب لفظ دی کلینے اگر دا شکر مانا سکی وی چی کم اندام اللہ صدا پارا در کرے دے اگا کارتے والے دا شکریہ شو سترگی خدای لیلہ نہیں درکڑی چی پی گناہ تا گورے نکے پی ہوکے وقت دیلہ نہیں درکڑی چی گانے پی ہو رہے موبیل اگا شیپ پکے ورکے او گانے ہو رہے نا نکی پی ہو رہے دا دنیا کارونا مباح روزگار پی ہوکے پا جب کنزل دانے جب نہ درکڑی چی غیبتو نا پی ہوکے دا نکے کار پی ہوکے دے شکریہ نو دا سالے اللہ تا جاڑی چی خدای دا خوش ارمیگم میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں اللہ ستا مخید ٹٹے گا ماں بل سوک نشتا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا کشتا دے میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا ستا نا علاوہ بل سوک شتا نا نا بڑا دا قصے لگیا دے تا خود اردو شیر دے اردو خوان ویلے دے بڑا دا سے لگیا چھے خدا زوانی خوما بل ستا دشمنہ کے تیرے کردے دوڑے تا محتاج شم تا اللہ علمہ پا جڑا جڑا کی اودش یہ لکسات تیر شو لکسات
دے بقی کے پروتے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس سر باندے یو شیر آغشتے دے بقی تور آغے یہ دو قتل او دا خو امیر المومنین حضرت عمر سیب دے نو او یرے دا ادھرے گا لکا دیتے او یرے دروان ادھرے گا یرے گا ماں کہنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ امیر المومنین سو چل گئی اور تکے ناست او دا سر نے ڈوڑے کو زکڑا بابا بابا جی کاکا جی ہو گئی ہاں ڈوڑے میں دل روڑو دا اخرا او عمر فاروق دا سوی امیر المومنین ویلے ستڑے شم دا مسلمانانو پکار نو قیلولہ میں اکلو دشو ما نو رب العالمین میں پا خوب کیو لی نو اللہ ما تا وئی رب العالمین میں خوب کیو لی نو اللہ ما تا وی عمرہ ڈوڑے دیو خوڑا ما وی اللہ تارا کلو میں خوڑا وی خط پا خپلا موڑ گردے او بقی مقبرہ کی زمائے او دوست دلوگی دلہ سپروکتے اللہ عمرہ ڈوڑے برابر کا زمان دے دوست لے یوسا او بیت المال نہ مستقل وظیفہ ولا مقرر کا زمان دوست اگے دے کنا شابا سونا اگے دے وی پاس ایدم خدی تمہیں وی شابا دا اللہ دوست میں علم کوما ماشاءاللہ دا اللہ دوست لے ڈوڑے اڑم اللہ شابا خشتا ڈوڑے تیارا کا پا خدی میں خشتا ڈوڑے تیارا کلا میں دا ڈوڑے ما تا اللہ اڈر کرے دے چی زمان دوست لے یوسا نو دا پلاس کے دونم پا دا سارے اڑم دا واخلا دا یوسا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا اللہ تا دا ہوا آیا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا خدا استان علاوہ زمان بل سوک شتا دینا میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا استان علاوہ زمان سوک تیر رو چھے تکلیف در باندرہ چھے وہ ڈاکٹر دتا ہوئی چھے بس لا علاج رشتیا ہوا ہے بیا بچا تا ٹھٹے گی دا سینا کنا سم ہوا ہے اللہ تا بٹھٹے گی او چھے کلا ڈوڑے اخرے او پخیٹا دے در چھے وہ ڈاکٹرانی دا گولے اخرے نخکے گا مولٹے و دستونا نو چاہتا با بیا چھے گئے ٹھٹے گی با اللہ تا بٹھٹے گی نو مخی والی نا ٹھٹے گی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا دا حضور پاک او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوئی دا ابو اللہ سمرقندی و کتاب تنبیح الغافلین اکیلی کلی وی پلا را باندی را روانے ما یو سلی جاڑی و دس جاڑی الک دی نو جواد دس جاڑی چی مائی چی الک ولی وی چی بس مانے و گناہ شوی دا او دس جاڑی چی عمر سے ماوت وی ترازر رسول اللہ مبارک لبا دی بوزم ما فی بدلو گواری قرآن شریف کے اللہ فرمائی ولو انہم اذ ظلمو انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم یو سڑی گناو کی رنبی خدا دے چاہے اللہ تب توبہ بس ما فی بغوالی بخنا بغوالی بیاراش رسول اللہ مبارک لا اب دے سپارشو کہ اللہ تب بخنا بغوالی اللہ با دیو بخنا رزن ایک بختا ویچے نشمت لی رسول اللہ مبارک لا پرام میں پرید کہ ورعلم چی سبب ہی راتا غرق نشم چی دوی چی زاد دوزخی طول عمر با دوزخی پروتی بیا بسکو عمر سے بھی دا سی دے لک جلل چیزے مجھڑو لو وچھل عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستے ماتے عمر اس طرح گیدے سری دی جرہ دا اللہ رسول یہ ولک بات سے گناہ کرے دا او بار ناستے لارکے او دا سی جاڑے او دیو جاڑو دا وشرے والا عمرہ یریگی او ایسے نا دا رسول اللہ مبارک دخلین دا سی خبر ہو دی چی تبا بار بات نشم عمرہ راولا پرشا ویل عالم غالک میرا وست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم کیا سب گناہ دیکھنے دی اللہ رسول دیرہ لوئے گناہ میں کردے دیرہ باتے اوہ تصوی دا اللہ عرش بلوی وی کستا گناہ دا اللہ عرش لوی دی کستا گناہ وی دما گناہ وی اللہ کرسی غٹا دے کستا گناہ وی دما گناہ شرک دیکھنے دی وی نا قتل دیکھنے دی نا
ماشوم دې کوی کې خخ کړی دا نه څنګه کټه ګنا ده الله رسول کړی ده نو وایم زما ډیوټي دا ده چې زه مقبرې ته لاړ شم او مړې خخ شي نو کفن ته وباسم خرڅوم به دا خوره تازه یې هغه ته لرې کړم د شپې او کفن ته راکاږم خرڅ کړم دا زما ډیوټي ده الله رسول مخکې ووایم څه خو به غوسه کېږې نه نه وایه وی دې مدینه کې یو جینۍ مړه وه هغې خخه کړه زه د خپل قانون په بنیاد او د خپل دستور په بنیاد د شپې ورغلم قبر مې وکنیسته کفن مې ترې راکړ نو ما نه یو غلطي وشوه هغه جینۍ سره مې بدعملي وکړه مړې جینۍ سره نو چې بدعملي مې وکړه نو هغه جینۍ ګویا شوه په راپسې چغه وواله وی ما ته وی چې بنده په مړو کې دې وشرمولم ټولو مړو ته دې وشرمولم اے بنده مړي خلکو لمبولي د قیامت پر ورځ به لمبلې پاسي او زه دې په جنابت کې واچولم قیامت پر ورځ به زه څه کوم جنابه په پاسم دا دې څوک کړل ما سره الله رسول دا ګناه مې کړی وی چې دا مې رسول الله مبارک وفرمایل خا تا مړې سره دا ګناه کړی ده مړی جینۍ سره دې ګناه کړی ده مړه دې پښې مړو کې وشرمولا اوه ډېر لوی ګناه کړی ده د جرم دې کړی دی بس وی پوه شوم چې اصل نه رسول الله مبارک د خولې نه څه ټکې وخیږي او تبا نه شم پاسېدم لاړم ووتم خو نبی علیه السلام راته اړو غږونه کړو هېڅ مو نه وی او زه لاړم اصل نه ونه وایي چې زه تاړو خدای بخښینم بیا به څه کوم بیا خو د خولې خبره ده زه دوزخی خو که دوزخی م راته وایي غرق شوم بیا خو په نیکو پیسې هم نه کېږي پاسېدم هلکه مې وایي چې ماته پته وکړه وی چې څنګه لاړم ووتم یو دشتو بیابان ځنګل ته او ټوله ورځ خدای ته جاړم ټوله شپه الله ته جاړم نه مې خوراک تیریږي نه مې اوبه تیریږي او الله ته جړه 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 چې خدایا زه خو منم چې ما لوی جرم کړی دی که الله نو زه چاله لاړ شم ګوره ټکې دقه دی اوس مې تیرې سامنے جھک رہا ہوں میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا خدای تا ته ټیټېږم څوک دي چاله لاړ شم ربا ګناه خو کړی ده ما جرم کړی دی ما رسول الله مبارک سره دی جرم علاج نو راپاسېدم زه څوکم الله څلوېښت ورځې دې الک الله ته جړاګانې وکړې چې څلوېښت ورځې جړاګانې وکړې نو جبریل علیه السلام راغی رسول الله مبارک او نبی علیہ السلام ته وایي وی دا مخلوق تا پیدا کړی دی که بل چا وی نه دا خو الله پیدا کړی ګوره داسې جیبان داس او وی الله راولېږلم چې تپوس ته وکړه الله وی تپوس ته وکړه چې دا رزق مخلوق له ته ورکوي که بل څوک ورکوي نه الله ورکوي او وی دا تپوس هم ته وکړه چې دا مخلوق به بخي ته که بل څوک به بخي نه نه الله به بخي نو هغه هلک دی ولې ورټه ادې ولې په مخک فوران څوک ولېږه فلان کې ځای کې لګیا دی ما ته چغې وایي راوی غواړه ورته ووایه چې دغه څه کې دې نه مخکې چې دې څومره ګناهونه کړي ټول مې درته معاف کړل فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا اے بندگانو الله نه بخنه غواړي الله غفار دی الله گناہ بخی او یواز گناہ بخل نشتا باران نکی گی قحط تے حلکہ پلان کی دے کہ قحط پلان کی دے کہ قحط یورسل السماء علیکم مدرارا پشیبو باران بر سلمان سر ظلم کے دے قدر مان دے اللہ باران برکنے دے بخنا غوار مافی یورسل السماء علیکم مدرارا پشیبو شیبو باران بوکی وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ غریب ہے ہاں نو اجالا اللہ تو بخنا غوالکنا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ مَالُونَ بَدَرْكِ وَبَنِينَ بچی دی نشتا دربکی وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ بَغُونَ بَدَرْكِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا دوم رزمکی چی نیرونا بپکی بیگی
مالکم لا ترجون للہ وقارا، سوگ دی ذات نہ کئی نو ما تا رجوع کا، دخ مخلوق زلہ خود اما لاس کے دے خلق بدی عزت و قدرم شروع کی، وہ وعدے شوی عزت میں سوک نہ کئی، کنزل لا تا خلق کئی، بیزتی میں خلق کئی، خبر تغوق میں سوک نیک دی، مالکم لا ترجون للہ وقارا، امیدو کا اللہ نہ کنا دی عزت، فسقل تو استغفر بخنا او غوالا او غوالا او جالا ماتا او جالا او جالا، تو گورا مخلوق ضرورن دا مالاس کی دی کہ دا خلق ستا عزت کئی کنا کئی، منزان دا اللہ نلرے کڑے زمارنو دانم اللہ نلرے کڑے دی. یو نیک صوفی سڑیو اللہ تا پروت تے دا اللہ عبادت کئی، اللہ والا روڑائی بندو بسم کئی، ریز خدا خدا پلاس کئی روزی اللہ سر، اللہ دا روزی بندو بس کی لگیا دے، یو روز دا اللہ آغا بندو بس اللہ و تلک ازمائش ورکو روڑائی والا رانلہ، اگر دی جمعتونو کی دا خلق لگیا دی زان لقبل سبقو یو خدا پاکونے روڑائی برابر رہی، دا چالا کی واچی دا بلچالا کی واچی بلچالا کی واچی، یو سلی محتاج دی غریب دی دی چانا سوال نکی خدا چالا کیسے خدا واچی لکی وزر روپے والا ورک یو پینز در روپے والا جیب کی واچی اخو اللہ کی کنا دبل مسلمان پڑھ کی واچی جی دی مسلمان سر مدد ہوکا دی نیک سر مدد ہوکا بہر کیف روڑے ران اللہ روز پینا رتے رش پس ابا بیا روڑے ران اللہ روز پینا رتے رش پبلو بیا روڑے ران اللہ روز پینا رتے رش حالانکہ کتاب لکلی کہ درے کال دا اللہ عبادتو کو درے کال پر لپسے والا اللہ در روڑے بندو بسو یہ درے ویدر تیرے شنو بس اگی شن پاسے دے یہ رکھے چاہنا باو قولم زخو دے وقتی سوالم مالا جیز دے سو کم لار دا سی دروازہ والتے ورو آو دروازی نا سڑی رو ہوتی ولی رو رو گیم لگا روڑے راک ناغا والا روٹے ورکل مداغا کور والا سپے ور پسے شو انتو کور والا خو کور تنے ناوت سپے ور پسے شو دیتے روان دی روان دی خو سپے نپری دی دوی راشے لگے دوڑے واتا ورو غرزوا مداغا دوڑے چا مالکی ورکڑے و داغی نیواتا لگی سا ورو غرزو دی روان شو سپی چا دوڑے خوڑا بیا ور پسے شو نو دیوی چا خدای اس دی سر سو کما نو بلا ٹوکلے پریکلالا اے ورویشتا یہ دیو پدی چی دبتی غرو آما نو چا غبلے واتا ورویشتا چا سپی اگو خوڑا بیا ور پسے شو چا دی خپی تا رسیدہ آگا باقی دوڑے مورتا ورو غرزو لے سپی چی اگو خوڑا نو بیا ور پسے شو نو دیو تی دیر بے حیائے دی سپی تا وائی دیر بے حیائے خوچی مالک دی سرا کلیو نو امی دل در کلل کن دو خوگی و مالک چی سرا کلیو می در کلل نو بے حیائے نور را نسقواری اخو می در کلل اس پی و تا گویا شو ورہ جبا کی خودے طاقت پیدا کی بے شرم بے حیائے زب بے حیائے ام کتا بے حیائے بی پا ما کل یو یو میاش دل تا تیرے شی خودے دا دی در نبل خوان نظم دا دی مالک در کے پروتیم او سپیرہ چنن کہ ادری وزی دوڑے در باندی بند اکڑنو دا خودے در دی پری خونو دا ما مالک لرا لی ما لرا لی دا مارونو دا خودے در نیول پکار دی بس دا خودے درو نیسو گناہ با منگ نکی گی اللہ نما فی مغوارو اللہ تا رجوع بکو لگ با دروازی خودے تا جارو خان لگ با دشپی اللہ تا جارو سوک بدا سی چاہ با دا گناہ کا کرنی او دا گناہ دا سے شیر چی سڑی پا گناہ کی ککڑ شی دل بے عبادت خون نور کئی دا دی دا سے مثالی لکہ سڑی چی تبا دا بیمار دے او ڈاکٹر وطوئی ویدلہ فروٹ ورکوی نمی تیری گی ڈاکٹر سے خلی خون میں تریختی میں ادھا بانے بوجھ دے پی پی ورکوی واللہ کا پی میں تیری گی الٹے کو میں دا سی وی کے نہیں پھر نیولا ورکا نجی ترا خدکا نخ اللہ الٹے راضی نشم خوالے نرورا پیخو خشے دے سیوان خشے دے فروٹ خشے دے کر خشے دے فرنے خشے دے دل تا دیوتا غریب نا جوڑے دے آگی پخون دے نا پوئے گی دارنگی مونگ دے عبادت پخون نا پوئے گو مونگ نا جوڑے دے مونگ بیماران دے یعنی صحابہ و بیوال توے ویرازہ کنا لکا لگ منزرہ باندے ہوکا دما میں کا آگی با پا منزونو دما کے دل مونگ پا منزونو دما کی گو نا مونگ لمنز خون نرا کئی او جی جماعت تراشو نو بس تکلا آغا کستے چلا یو طرف تے امام سلامو گردی او بل طرف تے نہیں گردو لیچی منڈا ہوئی دا گا تکلا دی بیا او کلے خوندے امام سے منز اگد کی چیر استاد جی کم خواہ پکی تلے وی دا کم دے چکر دے پکی والے اولے دا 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 خلر ترخدا نو آغا خوک خوراک پا دا تریخ لے گی
دا روح تریخ دے نو روحانی غذا عبادت پہ دا تریخ لگی او دا دا پس پاکی گی دا دل پس پاکی گی دا با اللہ پہ ذکرونو او پہ استغفارونو او اللہ تا پہ توگو پہ جلال نام کی.